أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم هومیوپیتیک ډاکټر طارق محمود دی او د وخت کې زه د محمود هومیوپیتیک کلینیک د پیج نه چې کوم دی زه تاسو سره آنلاین یم. زموږ د روټین مطابق چې کوم دی د جمعې په ورځ باندې د ماسپښین لمانځه نه پس 2:30 بجې زموږ یو لایو پروګرام کیږي د ښه صحت په نوم باندې. په دې کې مونږ د مختلفو بیمارو باندې تاسو سره ډسکشن کوو او تاسو زموږ نه تپوسونه کوئ، څه کمنټس کوئ، په هغې د مونږ جواب درکوو. صحیح دی جی. زموږ واتساپ نمبر هم ځان سره وساتئ یاد، که تاسو واتساپ کوئ نو هم کولی شئ مونږ به پرې جواب درکوو، په کمنټس کې هم تپوس کولی شئ. زموږ واتساپ نمبر دی 0314 96 19 460 زموږ واتساپ نمبر دی. ټیک شو. کوم هغه ملګري هغه چې په فرست ټایم باندې زموږ پروګرام ګوري نو زه سره خپل تعارف کوم. زه سره خپل تعارف کوم. زما نوم هومیوپیتیک ډاکټر طارق محمود دی او زما تعلق د رسالپور KPK سره دی. رسالپور کې په محمود هومیوپیتیک کلینیک په نوم باندې زه پریکټس کوم د تیر 16 کال راځي. مختلف قسمه بیماران راځي، په هومیوپیتیک دوایانو باندې زه ډیل کوم. الله پاک ورله صحت ورکوي. اوس چې دی زموږ چې کوم نن ټاپک دی نو هغه د انگزایټي او ډپریشن، چونکې زموږ بار بار موږ ته میسیجونه راتلل، په کمنټس کې هم ویلیو چې په انگزایټي او ډپریشن باندې خبره دی وشي. صحیح ده چې انگزایټي څه شی دی، ډپریشن څه شی دی، نو تکلیفات یې څه دي، علامات یې څه دي او علاج یې څه دی. که نه دې باندې مخکې موږ یو 2 پیرې پروګرام کړی دی. زموږ په فیسبوک پیج باندې د دې باره کې ویډیو هم پرته ده، خو نن پې موږ بیا سلیکشن ډسکشن کوو د انگزایټي حوالې سره. انگزایټي چې کوم دا یو د اعصابي کمزورتیا نه راځي. د اعصابو یو کمزورتیا ته انگزایټي ویلی شي. بهغې کې په دغه انگزایټي کې مختلف قسمه سیمټمز دي. په هغې کې بېچیني راځي، په هغې کې زړه ګبراهټ راځي، په هغې کې چې کوم دی نو د معدې خرابوالی راځي، په هغې کې چې کوم دی ستړیوالی راځي، په هغې کې د خوب کمی راځي. د دغه انگزایټي په وجه باندې اکثر چې کوم دی نو چړچړاپن، د خلکو سره بحث کول، سی وړه وړه خبره بده لګېدل او اوور تھنکینګ، زیات سوچ کول چې پته نه لګي په ما د دوره را نشي، چې ته مړ نه شمه، ګبراهټ راتلل. دا د انگزایټي چې کوم دی نو هغه ډېر مین سیمټمز دي. په دې انگزایټي کې چې کوم دی خوب ډسټرب شي. څه پیشنټ چې راشي ډاکټر ته وایي چې یاره زما معده خرابه ده، د معدې سره مې په دماغو بوج دی. ټیک ده، زما دا ټول نقصان چې کوم دی دا د معدې د لاسه دی، یعنې زما معده خرابه ده نو د معدې سره مې په دماغو باندې بوج راځي. خو داسې نه. دماغ چې کوم دی زمونږ دماغ دا د ټول وجود کنټرول دماغونه کیږي. ټیک شه. دا دماغ د لاندې که زړه دی، که معده ده، که ګردې دي، که سیکسوال ارګنز دي او که لاس پی دي، دا ټوټلی کنټرول دي د دماغونه. ټیک ده. چې کله اعصابي طور انسان ریلیکس وي، اعصابي طور انسان خوشحاله وي، نو دا ټول ارګنز چې کوم دی د دې کمیونیکیشن د برین، دماغ او د دغه کوم زموږ لاس پی یا زړه ګردې چې دي د دې ترمنځ د هغه کوم کمیونیکیشنز چې دي هغه برقراري، نو تکلیف نه وي. چې کله دماغو کې یو لاړه ده، یو مختلف قسمه کیمیکل دي، څنګه چې زموږ د خولې یو لاړه ده، داسې په برین کې یا زموږ په دې وجود کې دننه د معدې او د هر یو ارګن خپل خپل کیمیکلز دي. د هغې قدرت داسې پیدا کړي دي چې د هغې خپل فنکشنز دي، د هغې په وجه باندې هغه سیسټم چلیږي، هغه نظام چلیږي. نو زمونږ په دماغو کې یو لاړه ده، هغې ته سیروټونین وایي. ټیک ده. سیروټونین چې کوم دی یو داسې دي چې دا زمونږ اعصاب ریلیکس ساتي. په زمونږ ټرانسمیشنز چې د برین او د ارګن ترمنځ کوم ټرانسمیشنز دي هم د دې نه کېږي
او د دې سره هغه ریلیکسیشن، هغه بې طبیعتي، چړچړاپن، دا ټولې خبرې د دې د وجې نه دي چې کله زمونږ د لایف سټایل د وجې، د لایف سټایل مینز زمونږ د خوب د کمی د وجې، یا زمونږ په خوراک کې د بې اعتدالۍ د وجې، د نشو د څیزونو د استعمال د وجې، یا داسې څیزونه چې هغه زمونږ دپاره ښه نه وي هغه استعمالول د وجې نه په دغې سیروټونینو کې انبیلنسینګ راشي. یا د نشو د وجې ډېر خلک مثال نشه کوي، چرس کی، سیګریټونه څکي، نسوار اچوي، یا داسې د تورې چای ډېر استعمال کوي، نو د هغې سره د برین دغه کم سیروټونین هارمون چې د انبیلنس شي. د دغې انبیلنس کېدو په وجه باندې اعصابي طور انسان چې کوم دی د انگزایټي او د ټینشن او د ډپریشن شکار کیږي. ټیک ده؟ نو دغه انسان چې وي په ظاهر باندې خو ښه ښکاري، ګرځي، مونځ او دس کوي، خو دننه دننه د سوچونه یي چې پته نه لګي ما سره څه چل کېدو واله دی، د شکونه یي، مړ نه شمه، دوره را باندې د زړه را نه شي، ګبراهټ یوازې ژر ته تللی نه شي، د ګڼې مخکې د څو تنو مخکې خبرې نه شي کولی، او خود اعتمادي چې کوم وي د هغې کمی پکې، سیلف کانفیډنس چې څه ته ویلی شي د هغې کمی وي پکې، نو د ګبراهټ او دا خبرې پرې راځي. ټیک ده؟ دا بیمار چې په ظاهره باندې ټیک وي، کار روزګار کوي، ګرځي، خدا یې بیمار. بل دا ده چې د ده یو عام بیماري چاته هم څه بیماري ولګي نو هغه ته ځان بیمار ښکاري، نورې دنیا ته هم بیمار ښکاري، او خلک د هغه کوشش کوي چې د ده علاج وشي او دی ښه شي. صحیح شو؟ خو چونکې د ده دا بیماري چاته ښکاري نه، نو د خلکو په نظر کې دی ښه ښکاري. یو بیمار چې کله بیماري د تبې، د ټوخي، د کرونا، د جوړونو، د فالج، نو خلک د هغه کیر کوي، ویې لکه دا هلک بیمار دی، د خوراک خیال وساتئ، د اوبو خیال وساتئ، د دوایي خیال وساتئ. نو د بیمار سره د بیمار مطابق ټریټ کیږي، د هغه سره د هغه مطابق رویه کیږي. خو چونکې د انگزایټي بیمار چې نو دی خو چاته بیمار ښکاري نه، نو خلک د ده سره چې کوم دی نو د بیمارۍ هغه ټریټ نه کوي، بلکې خلک وایي مړ دا خو دماغونه خلاص دی، لیونی دی، پاګل دی، ده ورته یو څه وایم دی بل څه وایي. چونکې د هغه په ابجکشنز راځي، د هغه د خلکو په خبره کې کار ساتي، نو خلک وایي دا څه په لیوني اورېدلی، نو ټول خلک د هغه سره ډېره سخته لهجه استعمالوي، او دا کس چې په خپله هم کم وي نو د ده لهجه هم د څه د کمه نه وي، هغه هم د هر چا سره د جګړې، د غصې، د بدنیتۍ، د بدتمیزۍ او د نفرتونو لهجه ده ده. صحیح ده؟ زه دا خبر دې ځکه کومه چې ستاسو الله مکه تاسو ته یا ستاسو په فیملی کې چاته هم داسې قسمه علامات یي، نو نن سبا الحمدلله ډېر اډوانس علاجونه دي، ډېر ښه دوایانې راغلي دي. هغه دوایانې که د انګریزۍ د علاج په هکله ووایم نو شته دی، د انګریزي ډاکټران پې ښه پوهېږي. که هغه چې دي د هوموپیتھک حوالې سره ووایم نو هوموپیتھک ډاکټران پې ښه پوهېږي، قابل خلک شته. او که هغه علاج زه تاسو ته د حکمت حوالې سره ووایم نو په حکمت کې هم د هغې ډېر زیات کامیاب علاج شته. لکه زه دا نه وایم چې خامخا دغه علاج به هم زه کوم تاسو له راشئ او زه درته وایم ځان یادوم، نه، بلکې نه چې صرف هوموپیتھک کې درته یادوم چې صرف هوموپیتھک له راشئ، نور طریقه علاج ته مه دی، داسې هم نه وایم. که هغه علاج تاسو په انګریزي دوايانو کوئ، که هغه تاسو په هوموپیتھک دوايانو کوئ، او که هغه تاسو په حکیمي دوايانو باندې کوئ، دا حکیم نه کوئ. ټیک ده؟ خو علاج شته دی. لکه صحیح ده؟ د دې ویډیو مطلب، د دې لایو راتلو مطلب دا نه دی چې صرف زیمه مال راشئ یا صرف هوموپیتھک له راشئ. صرف هوموپیتھک هم نه، علاج یې وکئ کوم ځای کې چې تاسو ته مستند ډاکټر طبیب میلاویږي، د هغه نه علاج وکئ چې کوم په دې خبره باندې رسي، او د هغه نه علاج وکئ. ټیک ده؟ نو بالکل علاج شته دی. په انګریزي دوايانو کې هم دا ذهن وباسئ چې سایډ افیکټ هغه ځان له یو شیز دی، خو علاج یې کیږي. په حکمت کې هم کیږي، په هوموپیتھک کې هم کیږي. زه به درته سره خپل ایکسپیرینس دا شیر کوم چې داسې کیسونه چې هغه ډېر زاړه او ډېر زیات علاجونه یې کړي او الحمدلله ما ورته په هوموپیتھک باندې ټریټمنټ کړی. هغه خلک اوس نارمل زندگی تیروي، بالکل فټ دي او خپل لایف تیروي. صحیح شوله؟ دا خو د ننني ټاپک حوالې سره چې کومه خبره وه هغه ما وکړه. اوس زه ځمه
چې ستاسو کوم کمنټس دي په هغې کمنټس باندې تاسو ته ریپلای در کوم. صحیح شو؟ د ټولو نه مخکې زه تاسو ټولو رونو خویندو ته چې کوم دی نو ویلکم وایم چې زما پروګرام تاسو ګورئ، موږ له ټایم راکوئ. دا پروګرام موږ دې دپاره کړی دی چې په معاشره کې لګیا دي هم د هر چا سره موبایل دی، څوک په ټیک ټاک کې ګوري، څوک فیسبوک ګوري، څوک مختلف قسمه، څوک یې ښه یوز کوي، څوک یې بد یوز کوي. نو موږ یو پروګرام وکړو، په هغې پروګرام کې تاسو سره د یو بیمارۍ مطابق چې زما کومه زده کړه ده هغه در سره شیر کومه، او هغه تاسو بیا مخکې د نورو خلکو سره شیر کړئ چې نور خلک هم د هغې نه فایده اوچته کړي. د یوې فایدې په خیال، چونکې زموږ دین، زموږ قرآن، زموږ اسلام، زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هدایاتو مطابق چې کوم دی خیر الناس من ینفع للناس، لکه تاسو کې بهترین انسان هغه دی چې هغه د نورو انسانانو دپاره د فایدې سبب وګرځي. ټیک شوله؟ او بل ځای کې روایت کې راځي چې چا د یو انسان زندگی بچ کړه نو هغه داسې شوه لکه د تمام انسان زندگی بچ کړه. که چېرې زموږ د دې پروګرام نه چاته خیر ور ورسیږي نو دا زموږ د فایدې د ثواب په تله کې ورچیږي، او که د دې خبرې نه مطلب زما د الفاظو نه چاته هم څه خیر ور رسېږي نو دې کې ما ته ثواب رسیږي. که تاسو دا پروګرام شیر کړئ د نورو خلکو سره نو تاسو ته ترې نه هم خیر در رسیږي. دې ځای کې زه یو خبره د ننني ټاپک نه علاوه کوم د لومبې، زه به د تاسو سره چې کوم دی د دې ټول کمنټ شیرینګ هم کوم، خو دا درته وایم چې تاسو ټولو رونو خویندو ته دا زما دغه دی چې تاسو د کرونا د ویکسینو دپاره رجسټریشن د خپلو مشرانو یا د خپل ځان کړی دی که نه دی. کوم خلک چې د 40 سال نه بره دی په پاکستان کې دې وخت کې د 40 سال نه بره خلکو ته ویکسین کېږي سرکاري سطح باندې، نو هغه طریقه دا ده چې تاسو د خپل شناختی کارت نمبر د خپل موبایل نمبر نه په 1166 باندې سینډ کړئ. خپل شناختی کارت نمبر په میسج کې ولیکئ او په 1166 باندې سینډ کړئ. زمونږ د سرکاري عمله چې کومه ده یو ډېر بهترین انداز سره به تاسو ته ریپلای وشي او تاسو ته به یو سنټر وښودلی شي، او کوم خلک چې د 40 سال نه بر دی نو هغوی ته کرونا ویکسین هغه ډیټ په فکس شي، هغوی ته به هغه ویکسین وشي. چونکې دا ویکسین چې کوم دی ډېر زیات لازمي دی، یا به یو انسان کرونا تیری او یا به دا ویکسین لګوي. نو کرونا چې کوم ده چې چا تیره کړې ده د هغه نه لږ معلومات وکړئ چې کرونا څنګه وه، تکلیف پکې وکړه نو، او ویکسین هم والا چې چا تیره کړې نو د هغه نه هم تپوس وکړئ. هغه وایي چې یاره معمولي شانته کې درد یې وکستنې والا، یا چې ته نری ته به ډېر چې ته په سلو کې په یو تن نیم باندې راشي کینی نو نه راځي. ښه بالکل تاسو کرونا ویکسین خامخا وکړئ. ښه او چې چا ویکسین کړي یا خپل ځان ته یا خپلو مشرانو ته لږ کمنټس کې ما ته ووایئ چې آیا څه تکلیف تاسو ته میلاو شوی دی چې دا نور ملګري هم وګوري چې د ویکسینو څه ساید افیکټ راغلی و یا تبه یا څه تکلیف و. ښه نو لومبې ټولو زما روړه خویندې چې کوم لایو دي زموږ پروګرام ګوري او خوښوي نو ډېره زیاته مننه. سجاد علي صاحب چې کوم دی زموږ پروګرام ګوري سلام کوي، وعلیکم السلام، څنګه وروره سجاده؟ ښه صحت مزاج دی ښه دی. دې نه بعد چې کوم دی نو د چا چې کوم کمنټس دي تاسو څه باره کې هم څه کمنټس تپوس کوئ نو بالکل زه له جواب در کوم. تاسو خپل کمنټس کې خپل تپوس کولی شئ. ښه السلام علیکم ډاکټر صاحب څنګه حال دی؟ ډاکټر صاحب زه اومیګا 3 یوز کوم 1000 ملی ګرام، ایج می 20 دی، په مخ راله خېټه خرابوي any reason. زما په خیال باندې د دې اومیګا 3 یعنې فشایل چې کوم دی د دې د ډوز پتا باندې ما په خیال سیوا دی، د به لږ غونډه کې وګورم بیا به تاسو ته زه په کمنټس کې ووایم. خو چې دا تا ته خېټه خرابوي اټس مین چې دا ستا په باډي باندې سیوا کېږي، لکه ستا وجود کې دا ایکسټرا کېږي. نو اومیګا 3 ښه څیز دی، خو چونکې ستا باډي کې به د مخکې نه دا وي برابر به وي، نو چې ته دا کوم 1000 ملی ګرام خورې نو دا اوورډوز کېږي، د په دې وجې باندې دله خېټه خرابي. محمد عدله زما خو مشوره دا ده زه بس به هر حال زه به یې دله چک کړم، ما نه په زموږ په وټساپ نمبر باندې ما نه بیا تپوس وکړه. زما وټساپ نمبر چې دی 0314961940 دا زموږ وټساپ نمبر دی. خو زه تاسو ته یو ریکویسټ په دا کوم چې تاسو کله هم زما نه څه تپوس کوئ په دې نمبر باندې نو وایس میسج یا ټیکسټ میسج کوئ. که زه د مریضانو سره یم یا بیزي یم نو زه به هغه کال
چې کله زه فارغ شم تاسو ته به زه د هغې ریپلای در کوم. ډېر ملګري یا زمونږ رونه خویندې کالونه کوي، هغه کال زه اټینډ کوی نه شم اکثر، نو بیا خفه وي ته د چا کال نه اټینډ کوې. نو دا ریکویسټ زما د طرف نه واخلئ چې تاسو کله ما سره رابطه کوئ نو ما ته وایس میسج یا ټیکسټ میسج کوئ. ښه جي. منیر احمد چې کوم دی نو ډاکټر صاحب السلام علیکم. منیر احمد بھائی وعلیکم السلام. څنګه وروره ته ښه زموږ پروګرام په فرست ټایم ګورې که نه مخکې نه دی کتلی دی؟ ښه. احسان خان وی سلام ډاکټر صاحب، سینوسایټس څه علاج دی؟ ما ته د سینوسایټس دی او بار بار ریپیټ کیږي، هومیو کې څه علاج شته؟ احسان خان په زموږ په دې پیج باندې زما یو ویډیو پرته ده، په هغې کې ما د دې سینوسایټس باره کې یو ډېر تفصیلي بیان کړی دی. د هغې کازز مې هم ښودلي، د هغې وجوهات، د هغې علاج. او زه خو دا وایم چې یاره علاج شته دی په هومیوپیتیک کې ډېر کامیاب، ځکه چې اکثر د انټیبیوټکس وغیره سره د کومه نزلۍ هغه جماو شي، د هغې نه بیا مختلف قسمه مسایل راځي که نه. په هومیوپیتیک کې داسې دوایانې شته چې دا ساینوسایټس مکمل ختم شي. ښه. ډېری مریضان چې کوم دی راځي موږ ورته د دې علاج کړی دی. په ساینوسایټس کې که ته ماله سمټمز پوره راکې، پوره تکلیفات راکې، لکه پرنجي راځي که نه، سترګو نه اوبه راځي که نه، او څه تکلیفات دي، نو زه به تاسو دوايانې هم یادې کوم که خیر وي. ښه. بالکل انشاءالله الله به خیر کړي. لیاقت علي زموږ یو کشر رور دی چې پروګرام خوښوي، ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. نسیم خان وی السلام علیکم. وعلیکم السلام. نسیم خان څنګه یې؟ ښه صحت مزاج دی ښه دی؟ تعلق دی د کوم ځای سره دی وروره؟ ښه. منیر احمد وی السلام علیکم ډاکټر صاحب، زما ملګری دی هغه چې څه اخري نو بار بار باتروم ته ځي او خېټه یې خرابه وي، څه علاج ووایه؟ ښه. دا چې دی بار بار باتروم ته ځي او خېټه یې خرابه وي، نو که چېرې د ده پر ریل کې خېټه خرابه وي، ټیک شو، نو دی زموږ د هومیوپیتیک یو دوایي ده کروټنټیک. هغه کروټنټیک د دې په 30 طاقت کې راواخلي او سهار غرمه ماښام دې په نیمه پیالې اوبو کې واچي، ودیسکي. یقین لرم چې دا مسله به د حل شي. که د ده خېټه خرابه نه وي او هسې د ده واشروم ته زړه کېږي، خو چې لاړ شي نو ناکام حاجت یې وشي، ناکام حاجت چې د ده مطلب حاجت ونه شي او دی راوځي، بیا لږ ساعت پس د ده وشي دی لاړ شي، خو حاجت یې ونه شي دی بیا راوځي، دې ته ناکام حاجت وایي. خېټې خرابه نه وي، نقص دې په 30 طاقت کې راواخلي او سهار غرمه او ماښام دې نیمه پیالې اوبو کې 15 قطرې واچي او ودیسکي. یقین لرم منیر احمده چې 3 ورځې یا 2 نیمې ورځې یا 4 ورځې کې به دا مسله مکمل که خیري ختم شي. ښه. دا اسانه خبره ده. که بیا هم څه مسله وي زموږ واټساپ نمبر ځان سره وساتئ 0314 9619 460. ډېره مننه. تاسو چې کوم دا زموږ پروګرام لایکس راځي ډېره زیاته مننه، یو جهان مننه. الله تاسو خوشحاله کړي. کامران خان ما ته د معدې ډېره مسله ده، ډېر علاج مې وکړو، فرق نه راځي، وزن مې ورځ په ورځ کمیږي. ښه. زمونږ یو ملګری دی، د هغه دې ټیم کې موږ سره لایو دی، د هغه نوم دی کامران خان. زما په خیال چې دی زمونږ زوړ ویورز دی، مخکې نه زموږ پروګرام ګوري هم. دی وایي چې زما د معدې مسله ده، معده مې خرابه وي او وزن مې ورځ په ورځ کمیږي، علاج مې موږ خو خوند نه کوي که نه. کامران خانه بعضې اوقات اچ فایلوري دی پازیټیو وي، د اچ فایلوري په وجه باندې چې کوم دی نو د معدې تکلیفونه وي. که ستاسو سره څه ریپورټس وي او د هغې باره کې ما ته لږ غونډه کې تاسو واټساپ یې وکړئ نو هم به درته زه ووایم چې اچ فایلوري د شته که نه. د دې نه علاوه ګیسټربل یا داسې څه وجوهات وي، خو ستاسو عمر څومره دی د دې به هم لږ غونډه کې پته کول غواړي چې دا ولې کمیږي او وجوهات څه دي. بعضې وخت کې معده هم وي، بعضې وخت کې په وجود کې څه بل فرق وي، نو چې د هغې پراپر پته ولګي نو بالکل علاج یې شته. او کامران خان ستاسو تعلق د کوم ځای سره دی وروره؟ ها. باچا سید چې کوم دی وي ډاکټر صاحب نه مې هم علاج سټارټ کړی دی، ډېر ښه علاج کوي. ښه. باچا سید زمونږ یو ورور دی، الله دې خوشحاله ساتي، الله دې صحت ورکړي.
دا خبره کوي چې ډاکټر صاحب نه ما هم علاج سٹارټ کړی دی، الله دې خوشحاله کړه، خدای پاک دې صحت درکړي، ډېر ښه علاج کوي. زه خپل کوشش کوم باچا سیده ښه کوونکي چې کوم دی او لوی الله دی. ډېر مریضان څنګه تاسو دا خبره کوئ نو دا د یو مریض دغه چې دا ډاکټر صاحب ښه دی او علاج یې ښه دی، به هر حال خو زما دا یو دوای چې الله پاک ماله څومره مریضان راولي نو ته ول صحت ورکړي. د مونځ نه پس زه په خپل دعا کې دا خامخا د الله نه یو درخواست کوم چې خدای پاکه کوم مریض تا ښه کوونکي په نصیب کې دی ولا لیکلي دي چې دی ښه شي نو هغه ما ته راوله. او زه د خدای نه دا سوال کوم چې ماله کم مریض هم راشي نو خدای پاک ته ښه کړي. باچا سیده بل وایي چې ډاکټر صاحب سهار چې پاسمه نو پرنجي مې یې د څه وجه ده علاج څه دی؟ ښه دا خو بل څوک وایي، محمد ظاهر خان وایي ډاکټر صاحب چې سهار پاسمه نو پرنجي مې دي. ښه زه د دې چې د الرجي چې کومه ده د دې باره کې خو پروګرامونه مونږ کړي دي. د الرجي ده چې کله خلک سهار راپاسي نو دې چې راوځي د په پوز باندې یخ هوا ولګي، په پرنجو باندې سر شي، چینکونه یو څو هوایي ډزې چې کوم دی نو خامخا کوي او بیا د سترګو نه اوبه را شروع شي، د پوزې نه اوبه شروع شي، مرۍ خرابه شي او اکثر ورسره د طبي علامات راشي. د دې خو ډېر زیات کامیاب علاج شته دی په هومپیتیک کې. لږ په علاماتو باندې ده، علامات دا چې د چا د سترګو نه اوبه راځي نو د هغه الګ دوی ده، چې د چا د سترګو نه ورسره اوبه نه راځي الګ دوی ده، مرۍ ورسره خراب وي نو الګ دوی ده، مرۍ خراب نی نو الګ دوی ده. ټیک ده، نو دغه وجه دی، دغه لږ معلومات پکار دی او بالکل ان شاء الله علاج شته. دا زموږ یو بل رور دی شغلي عابد. زه معافي غواړم که زه دا نوم لږ بدل ویم، موبایل زما لږ لرې پروت دی نو نوم ویلو کې اکثر لږه مسله وي. زه بیمار یم د معدې. د عابد خان وایي چې بس زه بیمار یم د معدې، بس دا خبره یې کړې ده. د معدې بیمار یې بس زمونږ بس دا ووایم چې بدقسمتي خو ته نه شو ویلی، خو دا بیماري چې کومه ده د معدې نو ډېره زیاته عام شوه. هر چې تقریبا کس ته د معدې تکلیف دی د هغې وجوهات چې دي نو زمونږ زیاتتر فاسټ فوډز دي، بې ټیمه خوراک دی، بې ټیمه چې کوم دی نو وده کېدل دي، بې ټیمه اکثر په مړه خېټه چې کوم دی وده کېدل دي. زه ستاسو علم کې نن یو خبر راولم، ډېر اهم ټاپک دی که نه، لکه تاسو په فیسبوک باندې هم اورېدلي، د چا د خولې نه هم اورېدلي چې د سهار خوراک یعنې د سهار ناشته چې کوم ده دا د باچاهانو په شان وکړه، او د غرمې خوراک چې کوم دی دا د وزیرانو په شان وکړه، او د ماښام خوراک چې کوم دی نو دا د فقیرانو په شان وکړه، د سوالګرو یا خیرمارانو په شان وکړه. دې مطلب دا دی چې د ورځې ته بهر ځې او نور کارونه به کوې، سوایي ټوله ورځ دې په سر پرته ده نو ته ښه خوراک وکړه، ویټامینز وخوره، پکې فوډ سپلیمنټ پکې استعمال کا، غوښه وخوره، دا ټایپ خوراکونه وکړه. د غرمې هغه چې کوم دی لږ لایټ وکړه، او د ماښام هغه بالکل هلکه وکړه، لکه ډېر زیات خوراک مه کوه ځکه چې ته به اوده کېږې. چې منده اوده شي نو د شپې د 10 بجو نه پس بیا معده او جګر خپل فنکشن نه کوي، هغه ډسټرب کېږي ورسره. نو زمونږ مسله دا ده چې مونږ ډینر په ټولو خوراکونو کې زمونږ د خلکو ډینر مضبوطي، او دغه نور چې کوم دی نو هغه اکثر د سهارې چې نن سبا تاسو څنګه به د فیملیز کې تاسو خپل فیملی کې مو ګورئ چې څوک هم د سهارې راپاسي د هلکان ماشومان نو هغه به ته ناشته وکړه، نن ناشته نشم کوي، د 11-12 نه پس به بیا خوراک شروع کړي. نو دا ټول د معدې بیماران دي، او د معدې په هومپیتیک کې ډېر زیات او په حکمت کې هم ډېر کامیاب علاج شته او مکمل ټیک کېدی شي. عابد خان ما سره خپل ټول علامات په کومنټس کې یا په میسج کې شیر کا په واتس اپ باندې. زه واتس اپ نمبر ما ویلم دی، بیا هم درته وایم 0314 دا زموږ واتس اپ نمبر دی. د خپل کوم پوره علامات ما سره شیر کړه، زه ته دوايي ښیم، هغه بیا استعمال کړه، الله به دې ښه کړي. تاسو ته پته ده چې دې ځای کې دا پروګرام چې کوم دی یو داسې دی چې تاسو اوپنلی د یو ډاکټر سره خپل خبره شیر کولی شئ. نو زه تاسو ته په لایو کې راځم، تاسو بالکل وګورئ تپوس. دا ضیا چې دی، سلام
सर नेचुरल सेरोटोनिन किस के लिए कुछ अच्छे खाने से पैदा होता है बाकी जुमले सब ها بس سوال خو دې ډېر غټ دی خو زه د دې په شارټکټ کې هم دی وایي چې د څه د خوراک سره دغه سیروټونین هارمونز چې کوم دي دا امپروو کېدی شي که نه نو لومبی خو زیا نیچرلی چې هر انسان لکه اوس مطلب دا دی یو انسان پیدا شو قدرت هغه په دماغو کې خپل یو ایډجسټمنټ ایښی دی د سیروټونینو ټیک شو د چا کم دی د چا سیوا دی د چا څنګه دی د چا ډېر کم دی نو که خیالو کې ډېر خلک سیګرټ کوي نشې تماشې کوي چرسونه څکي ګاډي هم پکې چلوي پکټرۍ هم پکې چلوي او هغوی ته بالکل څه نه وایي بس د هغه سیس چې کوم دی هغه بیلنس دی هغه برابر دی که په هغه باندې اعصابي طور مضبوط دی که په هغه ډېره غټه حادثه هم راشي نه یریږي نه زړه درزېږي هېڅ هم نه کېږي د چا چې کوم دی سیروټونین کم دی انبیلنس دی نو هغه چې لږ غونته څه بې احتیاطي وکړي یا خوب کم وکړي یا څه چل داسې وکړي نو د هغه انبیلنس شي د هغه ته بیا دا مسلې جوړېږي ټیک ده ماشاءالله تا پکې څه خبرې لیکلي ایکسرسایز سے چې کوم دی ایکسرسایز دی دپاره یو ډېر بهتر دی زموږ په خوراکونو کې چې کوم دی د ډرای فروټس چې دي مونګپلي شو د مونګپلو سره چې کوم دی د بادام شو غوز شو او دا ټایپ سیزونه چې دي دا د سیروټونینو په بیلنس کېدو کې ډېر اهم کردار ادا کوي دا پی چې دي یعنې دا کیلشیم سورس دی خو دا هم په برین کې د دې ډېر غټ کردار دی ښه د دې نه علاوه چې کوم دی خوب په پراپر ټایم خوب او هغه خوب چې دی سهار د ماسخوتن د شپې د 10 نه والې تر سهار د مونځ ټایم چې کوم دی دغه پورې دا خوب چې دی دا لازمي خوب دی په دې کې انسان ریلیکس کیږي او بیا د نور راختل چې کوم دی کله چې نور راخیږي چې په هغه ټایم کې انسان ویښ وي او د ډومبې د نور د شواګان د په مخ او سر باندې ولګي نو دې سره هم سیروټونین چې کوم دی انسان ښه کېږي اعصاب یې ورسره مضبوطېږي که نه اوس زموږ خلکو عادت دا دی چې راپاسو راپاسونو لکه غرمه شوي نو دغه زیات دغه خبرې دي به د ډاکټر جمیل صاحب ښه محمد ایاس وایي چې هاي زه به مو ته هاي ووایم ښه ما ته د صحت تکلیف دی ما ته ډېر سخت تکلیف دی ښه ډېر سخت تکلیف دی دا د عبد وایي چې ما ته ډېر سخت تکلیف دی زما دمه ده د دمې علاج بالکل شته ښه امیر جان وایي السلام علیکم صاحب ډاکټر صاحب روجې څنګه دي روجې خو زما زه وایم چې هېڅ هم مسله هم نشته ډېر خلک وایي چې په دې بیمارۍ کې وریجې مه خورئ یا په دې کې مه خورئ خو ما پخپله په یو میډیکل کتاب کې هم داسې نه لیدلي چې دا څه دپاره بدې دي بلکې تاسو وګورئ په سیمېج کې چې اکثر کم بیماران پراته نو ټولو مریضان له همدغه وریجې ورکوي وریجې به ذات حد ښه دي خو په وریجو کې چې دا مونږ کوم مسالې ور واچو مسالې چې کومې دي او بریانی یا برسو یا بلسو نو دا مرچکی دا خطرناک تھی طیب سے وہی چیز جی السلام علیکم موٹاپا کم کرنے کے لیے کون سے اشیاء سے پرہیز کریں د موٹاپے کمیدو دپاره طیب بھائی وہی چیز موٹاپا کم کرنے کے لیے کون سی اشیاء سے پرہیز کریں تو طیب بھائی موٹاپا کم کرنے کے لیے اپنی لائف سٹائل کا بہت ہی وہ خیال رکھنا چاہیے بدغی لائف سٹائل کی چې کوم دی زیاته ناسته دا په یو ځای باندې چې بنده ناست وي او څه کار مار نه کوي او د ایکسرسایز نه د واک نه د مومنټ نه چې کوم دی نو ځان کتراوي نو په هغې کې سیوا کېږي د دې نه علاوه مورغن سیزونه څه د وجود خپل هارمونس چې کوم دی هغه هم د دې فیکټر دی د وزن سیوا کېدو د وزن سیوا کېدو دپاره کوشش ته پکار دی چې موږ خوراک کوو که نه دقه خوراک موږ ښه چکو ښې چکو چې ایسه زموږ د خولې سلای وایي مکس کېږي او بیا ځي بل اوبه چې موږ کوم څکو چې دا په ګوټ ګوټ باندې څکو په یو غړپ باندې موږ اوبه نه څکو په لږ لږ یو ګوټ څکو نو دې سره چې کوم دی د انسان د وجود هغه هارمون بیلنس کېږي او وزن بیا کمیږي ښه دا ضیا اخونزی وایي سرجي هیر گروت پاسبل وي سونه وخت کورس دی په هوموپیتیک کې که چېرې دا عمر د 40 سال نه کم دی د هر بنده د ټریټمنټ هغه دورانیه
او هغه اپیکیسی الګ الګ ده چې د کم انسان چې عمر د 40 سال نه کم دی او د هغه ویښته غوځارېږي نو کافي حد تک چې کم دی 70-80% रिजल्ट راتلی شي ښه امپروومنٹ کیدی شي. ڈاکٹر صاحب مجھے انگوشی स्पॉन्डिलाइटिस है क्या इसका इलाज होमियो में प्लीज. امین خان وی چې زمانه د موبایل یې دی دا نوم زه پړاوی نشم خو زما په خیال دی د ملا د درد خبره کوي نو بالکل د دې علاج په هومیوپیتیک کې موجود دی او د دې علاج کیدی شي بالکل تبا تخپل ریپورټس او سکتا چې کوم ام آر آی دا وغیرہ ما سره شیر کا ان شاء الله چې سناسب په کې وشي که خیر دې چک کم نو محمد اعظم وی محمد اظهار سحر में پاسه ماسپخین دا یو کس ته علاج خو دی دا کم کس چې سار پاسم په ما پرنجي راځي کنه دیو ته وی سار م پاس ماسپخین پازن به من پرنجي نه راځي دا یو خو حل دی. डॉक्टर साहब मेरा मतलब बिल्कुल ख़राब है मैदा और बहुत भी कुछ कालू तो मेरे خیر خا نو بس تاسو بدزمی ده زمونږ چې کوم دی په هومیوپیتیک کې د دې لپاره ډېرو مریضانو ته نوی د صحت ورکو یو بهترین شیز دی او د معدې د جمله امراضو لپاره چې کوم دی نو بالکل شته. امیر جان بالکل د دې علاج شته ته چې تاسو سره کوم خپل ریپورټس دي ما سره شیر کړه. طيب وی ستاسو واتس اپ نمبر څه دی؟ زموږ واتس اپ نمبر دی 0314 9419 دا زموږ واتس اپ نمبر دی ځان سره یاد ساته. حاجی امداد الله وی السلام علیکم صاحب ژوندي اوسئ الله دې خوشحاله کړي. امداد الله صاحب حاجي صاحب څنګه وروره ښه صحت مزاج دې ښه دی؟ ازبت خان وی دا واتس اپ نمبر بیا وایا بالکل بیا به ته وایم 0314 9619 دا واتس اپ نمبر دی. ایاز خان بالکل استاد معدی علاج به وشي نوی د صحت استعمال کا کبھی هم سو مسئله و نو ما سره په مشوره وکړه که خیری علاج به ته وکړو خدای پاک به دې ښه کړي. امیر جانا بالکل رورې علاج شته دی ما سره خپل ټول ریپورټونه شیر کې دوايانې به درته یادې کړم یا به د خپل کلینیک ته راوغواړم که خیری شته علاج. امیر خانه تا رور بار سوالونه کړي دي او علاج شته د دې بیمارۍ خروره. ډاکټر صاحب موټاپا د پاره څه تجویز کوي؟ د موټاپې د پاره ازما دا خبره ده چې څومره د سلادو د سبزو د فروټو استعمال ډیر شي او د غوښې او د استعمال کم شي. د غنمو روټۍ به ذات خود وجود ډیر زیات غټي چې څومره د غنمو روټۍ د کم استعمالوله او فروټ او سبزي سلاد د ډیر استعمالول کنه نو دا بهترین علاج دی د وزن د کمولو لپاره. د انسان چې کوم دی په یو څو کجورو باندې هم گزاره کیږي نو که د روټۍ بند کړي او د فروټو د سبزیو استعمال ډیر شي نو بالکل ټیک کیږي. دې نه علاوه چې کوم کومنټس دي په هغې کې چې کوم دی حاجي عبدالله ویژن ډاکټر صاحب امیر جانه د دې لپاره رورې دوايانې به درته یادې کړم په هومیوپیتیک کې کلکیریا فلور 66 د دې د ټاپ کلاس دوايي ده او رسټاکس 200 د دې ورپسې دویم نمبر دوايي ده. خو بیا هم ته ما سره پوره خپل ریکارډ شیر کړه نو زه به درته سپیسیفیک دوايانې یادې کړم. دا امیر جان وایي چې زه خو وایم چې ډاکټر صاحب عوامو له پکار دي چې هومیوپیتیک علاج له توجه ورکړي ولې چې ډېر ښه علاج کوي او الله دې تاسو له ډېر عمر درکړي. امین امیر جان الله دې خوشحاله ساته. بالکل پکار ده هومیوپیتیک یو ډېر ښه بې ضرره بې تکلیفه علاج دی. بس دا ده چې د عوامو خپله هم خوښوي بعضې ټایم یو څیز ته بل طرف ته یا ایلوپیتیک یا حکمت هغه هم د څه نه کم نه دي په هغې کې هم ډېر ښه علاجونه شته
زه خو چېرې دا نشم ویلی چې یا زه په ټولو ډاکټرانو کې زه ښیم او یا چې زه کوم علاج کوم نو بس دا د ټولو نه ښه دی لکه ټیک ده په هغې کې هم ډېرې ښې ښې دوايانې شته داسې به بالکل نه وایو به هر حال تاسو رایې چې کوم ده هغه په خپل ځای ډېره ښه ده ساجد علي ډاکټر صاحب اچ پایلوري علاج او پرهیز راته ووایه ساجد خانه نه اچ پایلوري جراثیم چې کوم دي نو خو تاسو ته پته ده دې سره په دماغ هم بوجي غوسه هم مندله ورځي بې طبیعتي هم راځي نو د علاج چې کوم دی زموږ په هومپیتیک کې د اچ پایلوري خپلې سپیسیفیک دوايانې دي نکسومیکا 30 چې کوم ده د اچ پایلوري د ټاپ دوايي ده ما چې څومره مریضان له ورکړې ده نو الحمدلله الله پاک ورسره چې کوم دی نو ښه کړي دي ښه او پرهیز کې چې کوم دی مرغن سیزونه مرچکیدار سیزونه او د اچ پایلوري دپاره یو بله نسخه د هغه دا ده چې کله منده ماسخوتن د کېږي نو پی چې پاخه شي او بیا یخ شي نو یو کپ پی د یو 20 ورځې مسلسل وڅکي انشاءالله چې د اچ پایلوري مسله به خدای ختمه کړي ښه علي رحمانه ما خو د اچ پایلوري یو پیره خبره هم کړه رورې اچ پایلوري کې نکسومیکا 30 او د اچ پایلوري خپلې ډېر داسې دوايانې دي چې هغه هفته کې یو خوراک غواړي نو هغه که زه دلته کې ښیم تاسو ته نو هسې نه څوک هغه 2 یا 3 یا زیات وخوري نو نه مسلې جوړېدی شي خو شته دی پکې ښه امیر خانه ما خو تا لورې جواب درکو خو تاسو جوړې زما جواب نه اورېدلي ښه ګلریز خان چې کوم دی یو ډېر ښه اوږد میسج کړی ډاکټر صاحب زما د معدې مسله ده 7 سال نه الټۍ راځي اکثر هغه سره راباندې چکر هم راځي او یره راباندې هم راځي او ریږم هم خوب نه راځي هر ټایم غوسه راځي او یره مې ډېره زیاته وي دا راته ووایه چې علاج ښه اوس دې ځای کې ګلریز خان زه درته یو خبره کوم تاسو چې وایي د معدې مسله ده که نه نو دا د معدې مسله نه ده اوس ستا خو زړه هم درځېږي نو ستا د زړه مسله هم ده ستا خو چې کوم دی نو خوب هم نه درځي نو دا خوب هم یو بیماري شو دا خو ستا ډېرې بیمارۍ شوې بیا دغه شان خپې لاس تې رپېدل غوسه درتلل نو د دې ټول علاج چې کوم دی هغه ستا د اعصابو یعنې کمزورتیا ده چې ستا د اعصابو د کمزورتیا علاج شو دا ټولې بیمارۍ به دې ختمې شي لکه څوک وایي زما معده هم خرابه ده زړه مې درځېږي دا ټولې خبرې نو دا چې ته که خیر د دې د 3 میاشتو نه والې تر 6 میاشتو پورې علاج دی ته چې علاج شروع کړي نه 3 میاشتې نه 6 په دې کې لګېدی شي او مکمل به دا ټولې بیمارۍ ختم شي ښه ته راته ووایه ګلریز خان چې تاسو تعلق د کوم ځای سره دی وروره مهران علي وایي السلام علیکم ډاکټر صاحب سر د ټریمور مکمل شته ها دا زه ستا په سوال وروړې پوه نه شوم به هر حال وروستو ته کمنټس کې جواب در کوم ښه ګلریز خان ستاسو جواب ما در کړی دی وروره ها وګورئ ویډیو وګورئ عائشہ اسم یوسفزئی چې السلام علیکم سرجیز د ګریټ تھینک یو ډېره مننه چې زموږ پروګرام خوښوئ او موږ ته داد راکوئ بس دغه تقریبا کامنټس وو روژه هم ده اورېدل هم ګران کار دی د چا ویډیو خو ویل هم نور کله زه وایم تاسو ته که نه چې ویډیو ویل ګران کار دی ها ګلریز خان چې د رستمې بس بالکل راشه که خیري روژه کې را دی خو زه ته وایم چې روژې نه پس راشه ستا د بیماري چې کومه ده انشاءالله الله پاک به مکمل ټیک کوي سحرجان ورورې ستا د جواب به چې کوم دی زه تا د کومنټس کې انشاءالله درکړم که خیر ټیک ده اوس یو 2-3 خبرې خپلې کوو نور کله زه وایم دا ویل چې دی دا ګران کار دی خو دا اورېدل له ټولو نه ګران کار دی که نه خو روژه وه روژه په خولې باندې ویل ګران کار دی اورېدل اسان کار دی چې تاسو نن اسان کار وکړو ما ګران کار وکړو نور کله وایم تاسو ما ګورئ نو تاسو ګران کار وکړو ما اسان کار وکړو به هر حال زه یو 2-3 خبرې دا شیر کوم موږ په عوامو کې
د هومپیتیک رجحان الحمدلله ښه ډېر شوی دی. هومپیتیک علاج خلک خوښوي او ریزلټ هم راځي. بې ضرره نقص علاج دی. تاسو ته چې څه قسمه بیماري وي د یو قابل هومپیتیک ډاکټر نه تاسو علاج وکړئ، انشاءالله عزیز تاسو ته به ډېر ښه ریزلټ میلاویږي. هومپیتیک دوی چې دی دا بې ضرره ده او مؤثره ده. اختر پکې انشاءالله عزیز الله دې ژوند ډېر کړي. نو د زیارت یا د جمعې خو به اختر وي. د جمعې په ورځ باندې به زموږ پروګرام وي نور کله وي که نه، نو په دغه جمعه باندې به دا سکیپ کېږي. که موږ به کوشش کوو که څه مخکې وروسته مو کو یا مو د اختر نه مخکې کو او یا به د اختر نه چې کوم دی نو 2-3 ورځې وروسته کو، کېدای شي سکیپ یې کړو. حالاتو ته به ګورو. خو زما به تاسو ته دا دغه چې په اختر کې د خپل ځان خیال وساتئ. د حکومت زموږ حکومت چې څه وایي چې ډېر زیات ګرځئ ما لاکډاون کې چې کوم دی نو لاکډاون لګوي د پاره د دې چې دا کومه بیماري، دا کومه وبا، دا کوم تکلیف، دا کوم مصیبتي څیز دی خدای پاک دی په یو طرف کې چې زموږ دا ملک نه چې زموږ دا دنیا ته نه اوزګاره شي. مشرانو پکې ساه بندېدلې شروع شوي دي، چاته اکسیجنې لګېدلې دي، ډېر زیات په تکلیف باندې دي خلک. چا چې نه دي لیدلي یقین به نه راځي، چې چا لیدلي د هغې به یقین وي. خو به هر حال چې چا نه دي لیدلي زه به دا ووایم چې خدای دې ورته نه ښیي. د کرونا کم تکلیف، د کرونا کم سخته د هغې دردونه، د هغې بېچیني، د هغې بېقراري ډېره زیاته خرابه ده. خدای پاک دې ته نه نوم انسان وساتي، تمام انسانیت دې ته خدای پاک وساتي. د کوشش دا وکړئ چې یو د چا هم عمر چې هم 40 شوی دی ستاسو یا ستاسو د مشرانو، نو د هغې میسج چې کوم دی په 1166 باندې د هغې د شناختي کارډ نمبر ولېږئ، هغې ته ویکسینیشن وکړئ. د اختر په موقعو کې ډېر چا کره ځای راځئ ما، او که لاړم شئ نو کوشش کوئ چې هغه سوشل ډسټنس کم اوسیپیس چې دی هغه برقرار وي. او بله خبر دا ده چې د بازارونو کې بې ځایه بې ضرورته تګ، یا مطلب دا دی بعضې کور نه یو کس سودا لځي نو ځان سره 3-4 ماشومان هم بوځي، نو ضرورت څه دی؟ د یو تن کار دی نو یو تن دې وکړي بس را دې وړي هغه سودا دې راورسوي. د دې کې د نورو د 3-4 یا د 5 ماشومانو د کسانو د تلو څه ضرورت دی؟ نو په دغه باندې کوشش وکړئ چې څومره کم خلک بازار ته وځي په هغې کې به دا بیماري ډېره کمه خورېږي. زه دې وخت کې تاسو نه اجازت غواړم د دې دعا سره چې الله پاک دې تاسو خوشحاله، روغ جوړ او صحتمند لري، او د دې دعا سره چې خدای پاک تاسو بیماری نه او که څوک بیمار دي نو الله پاک دې له صحت ورکړي. تھینکس سو مچ. السلام علیکم.